د افغانستان فوټبال ملي لوبډلې کویټي سر مربی عبدالله المتویری د هیواد د ملي لوبډلې د درې میناستې په درشل کې د دغه لوبډلې د لوبېدو په هکله فني او مسلکي غونډه جوړه کړه. په دې غونډه کې د ملي لوبډلې د تیرو لوبو د کمزورۍ ټکو د روښانه کولو تر څنګ په لوبغالي کې د لوبغاڼو د ځای پر ځای کېدو د دفاع او برید په هکله هم کار وشو. د یادونې وړ ده چې د هیواد ملي لوبډله نن د پلازمېنې ریاض په کوربتو خپله درېیمه تمریناتي ناسته ترسره کوي. او د ټیسټ چمپیونشپ سیالیو پایلو به راتلونکي اونۍ ترسره کیږي. د آسټرالیا او هند کرکټ ملي لوبډلو ترمنځ د ټیسټ چمپیونشپ دویم پړاو سیالیو پایلو به راتلونکي اونۍ ترسره کیږي چې د دواړو لوبډلو ورته چمتووالی پیل کړی دی. د کرکټ نړیوالې شورا لخوا دویم ځل لپاره د نهو لوبډلو په ګډون د ټیسټ چمپیونشپ سیالۍ په تیر 2020 میلادي کال کې پیل شوې وي چې آسټرالیا او هندي وروستۍ لوبې ته رسېدلې وي. که څه هم په دې پړاو سیالیو کې سریلانکا لوبډلې هم فاینل ته د رسېدو فرصت درلود، خو د نیوزیلینډ پر وړاندې په وروستۍ ټیسټ لوبه کې په مات سره د مخکې تګ سفر پای ته ورسېده. د دواړو آسټرالیا او هند ترمنځ د ټیسټ چمپیونشپ دې سیالیو پایلو به د راتلونکي چهارشنبې په ورځ د رواني جون میاشتې په 10 نیټه پیلېږي او تر 11 نیټې پورې به دوام وکړي. کرکټ نړیوالې شورا لخوا دا سیالۍ لومړي ځل لپاره په 2019 میلادي کال کې ترسره شوې چې نیوزیلینډ یې د لومړي ځل لپاره تلولي په خپل نوم سیب کړ، او دریم ځل لپاره به بیا هم دا سیالۍ د همدې نهو لوبډلو په ګډون سره په همدې جون میاشت کې پیلېږي چې تر 2025 کال پورې به دوام وکړي، خو افغانستان، آیرلینډ او زیمبابوې برخه نه لري.